الرحمن الرحيم مير زمان امه وشا غادي د افغانستان د کندهار ولایت څخه ما شنو د توي د غاس ډیر شکریا د کوم د وی د غاډي پر ودانه وایم چې موږ ته د دعوت راکې او موږ همیشه سپورټ کړیو په پښتو سره ډیر پر ودانه وایم چې همیشه موږ سپورټ کړیو او کور ودانه وای یو غټ ټورنمنت یو غټ ایونت دی موږ په انځر څلو فایټران اوري دي ان شاء الله د دواړو د کامیابی په هیله یو باکسینګ او ورزش د اصلو بد شه د دواړو ملک ملکو در ما بین زم تاون اولی منو محبت را ولی اچھا تو یہ آپ کی کتنا مرتبہ اس ٹورنامنٹ آپ نے شرکت کی ہے پچھلے 13 واری مشتاغلی پا 14 اگست کی مشتاغلی اور 14 اگست میں محبت چھ مشت کم ولی دی اگر دا واری مشتدہ تشویت را کی مشتاغل نور انرجی بانجرالو او نور په غټ سلو باندې رالو کوم د پښین خلکو د فرو گرین د وحید آغا د عبدالحمید سربرا د راشد صاحب ټول شکر گزار یم ډیره مینه محبت را کړ اچھا تو کیا توقع ہے آپ کے باکسر کے کیا کیا چانسز ہے جتنے کے اس مقابلے کا لو بد باکسنگ لو بدن ہو گٹھل بائلل خوراجی کے دای سزما باکسر ہے وگٹی کے دای سے دل تخ بیا معلومی شیرنگ تا تاثیرنگ تا وخیجی خود انشاءاللہ خوان بزنی واخی د فائٹو د مسابقو سب انشاءاللہ خوان وا اور تماشائیوں کے بارے میں کیا کہیں گے آپ ډیر مینه را کړی ډیر ټول تماشچیان چې ویني دا زموږ لپاره او زموږ محبت لپاره او زموږ ته تشویق لپاره راغلي دي کور یې ودان خدای دې شکریہ ډیره مننه ورور